دا ابی جہل پشانت خلق ورترالل ورتوی اے محمد بن عبداللہ طولوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لسنے کئی در تمیلاو شد سونے کئی بیاوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 20 نے کئی ملاو شد 20 گناہنم معاف شد عزیزانو ارزلتا کلچ پا آقا انامدار درود و افندا سے وایا چھ اللہ رب العالمین ماتا در رحمت پا نظر اکتلا زکا زما گناہنا پا کمی دوشو پا معاف کی دوشو نو عزیزانو ابی جال لعین آغا انسان چھ زانتی دو وقت فرعون ویلو سرداری کونین توی تا پیغمبر نئی یہ بدبختہ زنبیم اللہ ذرا لے گلم دا رسول دا نبی پا صفت باندھے وی نا تا پیغمبری وی آو ماتا اللہ جل جلالہ دا انعام را نصیب کرے ورطا وی زتا نمانم نبی علیہ السلام ورنیو کہ تمام منی کا نمانی پیغمبریم دی علماء تم دا خبرکم رونو خیر دی چې دا کم چا مخالف نہیں اگر مخ کی ترقی نشی کولای دا ہر چا مخالف وی خدا کو بدی دلیل نہ ہے چې محتمم سے دا نور القرآن دا مدرسی بنیاد دی سل کسانی تایید کئی او درے کسان زما پشانتی خوار پڑکی دی آگوی دا غصہ ورزی آسی پرتا بس خبری کئی نوچہ دا مفتی سے ابدا سے مخالفین نہیں دا محتمم سے ابدا سے مخالفین نہیں نبی با محتمم سے خوشحال ہے وی بزرط المرگری زما موافق دی نو دیش پکی اللہ زان تا ادری چھ ماتم فریاد کواو جھاڑا چھ زدی آواز نورم با اثرکم نو مخالفین پا خپل خپل زیبان دی خوی ابی جہل مخالفتو کو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخالفتو کو بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ دا مکی مکرمی دیوالونا او کسی پزان گواکڑے چہ دا پیغمبر برحق پیغمبر دے او دا ابی جہل او دا دی لعین پشان دی خلق دی کا ہر سوی دا بکواس دے او زمان نبی او پیغمبر برحق پیغمبر دے دا اغی صداقت دا او خودلا چہ دا نبی مخالفین کامیابی کے دل نشی او زمان دا خکولی نبی سخکولی اخلاق دی سمجھدار اخلاقی دی دا دی ابی جہل زوی اسے خبرکم بے انشاءاللہ بیان زمان لگوڑان دے بوزم تاسے امونگ ٹولو تا پتہ دا چہ دا نبی علیہ السلام نمبے مخالف پا مکہ مکرمہ کی سکتر ابی لہبو لینا لئی مخالف دا نبی علیہ السلام اگا ابی جہلو دا ابی جہل زد اکرمن آمید رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام چکر مکی تراغے مکہ مکرمہ فتح شوا اللہ دی منگا ہوتا سے ٹول بار بار بوت لے کی حرمین شریفین ہوتا زچلار شم نو مسجد رعایہ سرخوا کے ولارم کہ موقعی او دو رکاتا منظم کو ما سر دازل لے ڈاکٹر سے بڑیر نیک سڑے ہو ما تو ہی مولی شب تو خودلتا خبے پا کال پا کال نعام کئی رازے ہو تو بیم بدی مساجد باندے گرزی اور جے سر چھ ادرے کی دیر زیادہ سے بیچرتا ہی نظم مسجد رعایتا چھ ادرے گم نو اجارم اوہم چھ خدایا داہنا زینے چھ زمان محبوب کل راغے پا اوخ باندے ندیزے تا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما داد عمر نہ لکم دے دی ورطراتا و شوخی تا سرداری کونین تا ادرے دلو ورطوی اید اللہ حبیبا جند بلا سوک روڑی زما سادر والا دخپل پلار دلاس امسا ینی ولیدا آگی امسا پسر کی سادر تانکو سرداری کونین توی اعاد اللہ حبیبا زر زر دا جندوالا او فدی غنڈی باندی ادروا ابو سفیان روان دے اغلا ایمان راوڑے نہ دے عبداللہ ابن عباس پا دوارو لاسنو باندی لاسنو اچتائی واللہ باللہ زمان دا آقای نامدار جناب محمد الرسول اللہ لخکر کامیاب دے سوک چیزان کامیاب والغواری راشد سرداری کونین نا بیعتو کئی سرداری کونین خواکمی
عبداللہ ابن عباس معصوم تاویگی جنڈا بر په دیوار په غونډۍ باندې خخشولا مسجد رعایا کم زبانی چې جمعه جوړ دی دی غونډۍ باندې جنډه د اسلام ولګیدلا عزیزانو سرداری کونین میں دی زینا بیت اللہ شریف تروانیگی سرداری کونین میں دا ڈیر منی خوشحالی نجاری اعلان کئی اے خلقا سخلق پدیلار الار شئی سخلق پدیلار الار شئی خوچ چاد اسلام کلمہ دوستلا گزار ور باندی مکوی سیدنا عمر فاروق تا فرمائی تپ آگی لار باندی راشا ناسو شال لاری ورتو خودلا تمکی تا پا آگا لار راشا عمر رضی اللہ تعالی عنہ یا رسول اللہ تاثر زمان ورتوی اے عمر اے دا اسلام دملا تیرا آگی طرف باندے راشا عمر رضی اللہ تعالی عنہ شاڑ لار باندے را روان دے یو خواب الخواگوری کاش مات مخالفین مخی تراشی عزیزانو یو کسب منڈ روان دے عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورتوی کم خواروانے ورتوی اے دا خطاب بچڑیا اے دا خطاب زویا پیغمبر دی جنگ ابیلو لارلو واپس مدینی تروان دے سرداری کونین چد چاہ سینہ زانتا نزدی کرے وا پرمی دا خبر مصباح العلوم کے اکڑا آغا عمر رضی اللہ تعالی عنہ تا چھ رب العالمین مبارکی را لیگی آغا عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورسوی ادرے گا قدم بلوان لے عمر رضی اللہ تعالی عنہ تورا اوچا تکڑلا سریتین اگرزولو کلچ عمر راغے مسجد حرم تا تورا مبارک پوینو باندی سرادا سرداری کونین ورتوی اے عمر دو ٹولو توری ساپی دی ستا تورا ولی پوینو باندی رنگ دا و یا رسول اللہ صلی اللہ کچیر تاز پتی عباد اللہ راغلے وے ما بنند ڈیرو کافرانو مہندی جڑولے وے یو سڑے میں مخی تراغے اغویل سرداری کونین جنگ ابیلو لاڑلو زپزان پوی شوے نیما ستا مینی لیون اکڑما سر میں تین غرزو لے دے سرداری کونین زان ترانی زیکو اے عمر خدے چپا آبادانی راغلے خدے چپا آبادانی راغلے تاکو بڑی رشتے جڑولے عزیزانو ایسی خبر داکم جی اسلام دا سے نہیں راغلے انوار القرآن محتمین سے غریب بلگے ازل بخوری تا تم سوالو بل تم سوالو بل تم سوال نبی با منگسو یارا بس مازی خراب دی پر یہ دمرا مدرسو سکوئی انوار خوارکی دا قرآن دا توحید و سنت انوار خوارکی دا دا جہل صادر غونڈ کئی دا توحید و سنت صادر خور کئی دا معرفت صادر خور کئی دا علماء دیوبند نظریہ خوارکی انشاءاللہ سبحان اللہ مدنی حسین احمد مدنی خبر کے خوشحال کئی اسیری مالٹا خوشحال کئی اگر خلق خوشحال کئی چاچا انگریزانو تلاسونات کرو تا داسی نیولیو یو زلے قاسم نانو طوی رحمت اللہ لے تیت کڑی واچا ولی ناگا سپئی ورطا لاس داسی کولو اگر لاس موچت کا شاگردانو توی اے بچیانو یاد ساتی گدڑانو تا خلق اتکڑی نہ لگئی ازمرو تا اتکڑی لگئی نعرہ تکبیر سر بکب سر بلند سر بکب سر بلند علماء دیوبند علماء دیوبند شیخ الحدیث حضرت مولانا عبد المتین جمالی صاحب عبد المتین جمالی صاحب عبد المتین جمالی صاحب عزیزانو ماتا قاسم نارتوی پا بخاری کی درس را کرے کہ بچیا وقت فقیرائی کے با دا طالبانو دوبی کپڑی باورتا انزی اگرے بچیا وقت جہاد کے با بہترین جرنیلے ما دخپل شیخ سرا بیعت کرے کہ حضرت قبر کے در تدا تسلی در کوم کہ انشاءاللہ کلا دا حق نظری خلاف جاہل باغی
سرکش قادیانی پشانتی خبیث انسان پشانتی یو سره سر اوچتی نو اے قسم نانو توی من بتینا سر غرزو انشاءاللہ. عزیزانو ماتے اچاویل وی ختم نبوت جلسے ماویل الحمدللہ زمان دا دیوبند اکابر پا ہر طرف باندی یو لخکر خور دے تاسے گوری دنیا گوٹ گوٹ کے شاتا خوارانو پندکی اچولی ستا جماعت کی ناس تھی دبل جماعت کی ناس تھی یو توی حضرت راشا دا دین خبر ہو رہا دیکھیں لولی بزرگان اولیاء اتقیاء گرزی زما یو استاز یو زل تشکیل شو من نصرت ورغلو چه ورغلو نو هغه د لوخو نمبرو زه ورغلم مسجد مدینه نه بس سرداری کونین په خپل ملګرو کې چې کوم کار باغه ته په ملګرو کې رسیدل خپل کار به کول همداسې د علماء کرام ناس نو دا چې چلے دا مې د محبوب سنت دي دا تما خوا کو خپل کار گوا استادی او شاګردی بالته کو زما د لوخو نمبر دینا لوخي وینځم زمون علماء دیوبند کله تصوف په میدان کې دي چرګ نه پټاو من تصوف کو خو د چرګ غول نه وګورئ زمونږ تصوف هغه د مدینه منورې د جانان تصوف ان شاء الله زمون طریقت با د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وی او دعوت بمو ان شاء الله د عثمان ذی-النورین طریقه وی او بہادری بم د علی المرتضی وی ان شاء الله او عدالت به د عمر فاروق رضی الله عنہ وی ان شاء الله. مولانا عبد المتین جمالی سے عزیزانو خبر مدا کولا ستاسې ذهن ته دا خبره غورځوم چې تاسې که ذهن ته بعضې خلق دا خبرې غورځوي منګه انشاءالله دعوت په داسې طریقې سره کوو که یو طرف ته د جهاد توړه را سره وي نو بل طرف ته ګوره بیا موږ د اسلام مدرسې ته د ننه کېدو دپاره ځان ته یو طریقه او قانون د مدینې د جانان نه راوړی ځان سره الحمدلله. ابي جهل خبره درته کوم لعین او ظالمو زوی اعلان شو سرداری کونین مکه مکرمه کې خطبه ورکړه اے مکی والاو نن نه بعد به یو الله ته आवाज کوي چاته आवाज کو یو الله ته چاته आवाज کو یو الله جل جلاله د حاجت په وخت کې با خپل رب را بلو ځکه چې هغه ارواح قریب وي دا مو عقیده ده که نه ده ټول الحمدلله خدای ډېر شکر دی الحمدلله دا زموږ عقیده ده دا مو د مدینې منورې د جانان نه حاصله کړې هغې مدرسه کې مو یاده کړې ده اعلان یې وکړو نن نه بعد به خلق یو الله ته آواز کوي بوتان مات شو ختم شو که څوک د یو الله نه غیر تو چغی ہوئی اگوی سر زمون جنگ دے جہاد دے یا با مکہ پریدی اکرمت جواب راگ اے اکرمہ ایمان روڑے دے یو خود آواز منی اوک جنگ کے در رسول اللہ سرا اکرموی جنگ کولے نشما طاقت نلرما عقیدم دان نمنما نسکے اکرما کلے پریدما مکہ پریدما جدی طرف تلاڑلو کشتی کی اکرما کی ناستلو کشتی روانہ دا کشتی باندی سیلاب توفان راگے داسی داسی کے دلا کشتی کل یو طرف باندی کل بل طرف باندے اریو مشرک آواز کی یا عزا یا منات یا نائلہ چغی وی غیر اللہ تا دی کشتی والا ورتوی نانا یاد ساتی کشتی کی یو نار لگول پکار دی اغا نار دادا چیا ربی محمد اید محمد صلی اللہ علیہ وسلم ربا صلی اللہ اید آقای دو جہان ربا یو رب تا آوازو کئی اکرم دا سی اولی دلو کوئی خدا خو کشتی کم دا آواز دے کوئی اتفاق مو دے مر خطرناک چیز دے
اکرم د خلین او قتل اے د محمد ربا اللہ اکبر کشتی پزیبان دی ہوا ادریدا کشتی روان شوا اکرم پزڑ کی اللہ انقلاب راولی کشتی والا توی کشتی راتا وکا تولو اے سبحان اللہ در رب العالمین پنامی سرا کشتی بچولا کشتی راتا وکا کشتی راتا وشولا اکرم دی کشتی نراہ کا دشلو سرداری کونین تمی جبرائیل علیہ السلام راضی اے دا اللہ حبیبہ اکرم را روان دے ایمان روڑی سرداری کونین میں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو زانتا رانیز دیکھو اللہ اکبر عثمانی ذن نورینی زانترانیز دیکھو علی المرتضی زانترانیز دیکھو عباس رضی اللہ عنہ زانترانیز دیکھو لیل کبار صحابی زانترانیز دیکھو اے صحابی کرام ہو رہی اکرم را روان دے یاد ساتھی دا اسلام مدرسی ترازی پام کوئی دا ابی جہل نام ماخلی دا دعوت پا میدان کی بے منگا دا سی طبیعت پخکلو الگ داغا شرابی نو شرابی جس کل ناغا بیتا ترازی رازی در تبی خدا اشتکی بیرا والی تبلیغ والا رونا ندی دو جلاشی دا چکم چاہتا بیخی سن اعلان نورزی لیکن سخت چیز دا اعلان دے اولنی زلبان دے نو دیکھ بازی مرگری داسی اخواران لکزما داسی رفیگی نو آیا اوچت شو ویلی خلقا خلق داسی قتل ویلی او ضروری دا غواو رئی بس سڑے ادرے دو اللہ اندی مرگرو سو تو جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ نو آگا سڑے ہوئی چکم آگے نغاٹ کلی خبر کرے دا نو آگا کی ناس بل مرگرے اچھچ وی الحمدللہ زمون دی مرگر دی کلی اعلانو کو چرونو دا باقی مانزن آباد با دی ایمان او دی یقین خبر کی یہ ٹول کین اللہ باجر در کی زمون دی مرگر دی کلی اعلانو یہ دا خود بنداغی خویل چی یہ خلقو اگا اعلان جرتا کرو خدا آگا مرگری تسلی راوستا چاہا نا امید نشی نو چوز دی مجلس تا اکرم رازی او یہ ورطوی دا دا ابی جہل زوی نوے دا دا اگی چا زوی نوے چی چا پیغمبر علیہ السلام تا غنی غرزولے چا ورطا کوئی کنستل چا ورطا بدر تا خلق رسول چا دا دی خلاف دا بیت اللہ خلاف نیولو پی مانی ہوئی اکرم با اسلام مدرسی تراشی دا دعوت پا میدان کی بے صحابہ دادی لنبے عمر رضی اللہ تعالی عنہ جد شلو سرداری کونین نوڑان دے روان دے اکرم ایدلا سنی ولے دے ورطوی اید اللہ حبیبا اید اللہ حبیبا دا اغا اکرم دے کہ دین اوڑان دی تا رب العالمین زیرد ایمان رالی گلے دے عمر رضی اللہ تعالی عنہ تلا سنا چاپے رکڑلو او اکرمی پا دوارا مخبان لخکل کو ورطوی اے بچڑیا پام کا وخفنشی سرداری کونین تستا جبرائیل علیہ السلام دی ایمان زیر راوڑے دے اکرم رضی اللہ تعالی عنہ می سرداری کونین تراغے غیقی ورد سر کی خودو وی فرمائل اید اللہ حبیبا واللہ تاخو مات داسی من راکڑلا چی داسی من با اویا پلاران اویا من دخپل بچی دورنکی بے اکرما دا حنین پا میدان کی کم کارنامہ کرے اگا بیزان تا خبر دا نو منگ دا دعوت پا میدان کی بدغا اخلاق اختیارو زمانگ دا دیوبند دا نظریہ دا